السلام علیکم ګرانو محترمینو ملګرو په دې هیله تاسو به راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. دوستانو زه یم جاوید خان او یو ځل بیا ستاسو لپاره له یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. دوستانو زموږ لومړۍ ویډیو د دې اړوند ده. دوستانو دا AI کارتون ویډیوګانې چې دي دوستانو په یوټیوب کې ډېرې زیاتې ویوز لري او ډېرې زیاتې کتل کېږي. دوستانو خلک یې یوټیوب، ټیک ټاک او فیسبوک ته اپلوډوي او خپل اکاونټونه پرې مونیټایز کوي او په میلیونونو پیسې دوستانو عادي ویډیو چې دوستانو دوی ګټي. دوستانو نو ډېره وسه او خوندوره طریقه ده. دوستانو زه به تاسو ته سمپلي یو څو ویډیوګانې در وښیم دوستانو په یوټیوب کې. نو دوستانو تاسو به سمپلي یوټیوب ته راځئ. دوستانو کله چې یوټیوب ته راغلئ نو په سرچ کې به دغه AI کارتون ویډیوګانې ورته ولیکئ. دوستانو نو تاسو کتلی شئ ډېرې زیاتې ویډیوګانې موږ ته راغلي. دوستانو نو تاسو دغه ویډیو کتلی شئ. دوستانو 20 میلیون نفر کتلې ده دغه ویډیو. نو دا یوه ډېره عادي ویډیو ده. دوستانو زه تاسو ته پلی کوم ډېره عادي ویډیو ده. دوستانو تاسو کتلی شئ دوستانو ډېره عادي ویډیو ده مګر څومره ډېرو نفرو کتلی. دوستانو نو ټولې همدغسې په میلیونونو کتل کېږي او په میلیونونو ویوز لري. دوستانو تاسو هم کولی شئ دوستانو دغسې ویډیوګانې جوړ کړئ او یوټیوب ته اپلوډ کړئ او په میلیونونو پیسې تاسو هم وکړئ. دوستانو نو اوس هم خوندوره طریقه ده. که خوښه نو اوس به لایک ورکړئ او چینل سبسکرایب کړئ. دوستانو تاسو یو اپلیکیشن ته ضرورت لرئ. دوستانو د دې لپاره به تاسو خپل پلی سټور ته راغلئ. دوستانو کله چې تاسو پلی سټور ته راغلئ او په سرچ کې به دوستانو دغه پینټرسټ به ورته ولیکئ. دوستانو په سرچ کې به دغه لومړنی اپلیکیشن دی ما ډاونلوډ کړی. زه به په اوپن کلیک کوم. جیمیل ادرس په واسطه ورته لوګین شئ. دوستانو کله چې لوګین شئ دوستانو بیا به دلته په سرچ کې AI کارتون ویډیو ورته ولیکئ. نو دلته تاسو سره ډېرې زیاتې ویډیوګانې راغلي. دوستانو که تاسو هر یوه خوښ وي دوستانو مثلا زما دغه یوه خوښه شوه. دوستانو نو بیا دوستانو تاسو په دغه درې خطو باندې دوستانو تاسو کلیک کړئ. دوستانو دغه درې خطو باندې چې کله ورته کلیک کړئ بیا به دوستانو په کوپي لینک باندې دوستانو کلیک کړئ. دوستانو بیا به تاسو راشئ ګوګل ته. دوستانو پینټرسټ ویډیو ډاونلوډر به دوستانو تاسو ورته ولیکئ. دوستانو کله مو چې دا ورته ولیکل دوستانو نو دغه لومړنی اپلیکیشن دی. دوستانو نو دلته به دوستانو د هغې ویډیو لینک ورته پیسټ کړئ. دوستانو د هغې ویډیو لینک مې چې کله ورته پیسټ کړی په ډاونلوډ باندې دوستانو کلیک کوم. دوستانو لږ مې منتظر کېږي. دوستانو نو دوستانو بیا به تاسو په دغه ځای باندې ورته کلیک کوئ. دوستانو په دغه لومړني باندې ورته کلیک کوئ. نو تاسو کتلی شئ ویډیو ډاونلوډ شو په ډېرې اسانۍ سره. دوستانو بیا به تاسو موږ به په دې کې ایډیټ کوو او بیا به یوټیوب ته اپلوډوو او بیا به د دې څخه دوستانو موږ پیسې ګټو. دوستانو دا ډېره خوندوره طریقه ده. کپکټ ته به دوستانو راسئ. تاسو هر یو اپلیکیشن کپکټ ویکان ماسټر په دې ویډیو باندې ورته کلیک کړئ. دوستانو کوم چې تاسو ډاونلوډ کړئ. دوستانو کله مو چې ویډیو انتخاب کړه دوستانو بیا به په دې کې موږ ایډیټ کوو. دوستانو لومړی به دا سره زموږ او زمین کو. دوستانو نس په دوه ګوتو سره ونیسو. دوستانو بیا به دوستانو دلته تاسو درته یو اپشن درکوي. دوستانو دغه باندې ورته کلیک کړئ. دوستانو کله مو چې په دغه ایډجسټ باندې ورته کلیک کړئ دوستانو نو وروسته موږ په دې کې ایډیټ کوو. دوستانو دلته به زه ایډیټ پرې وکړم. دوستانو نو ډېر اپشنونه دي. دوستانو هر یو چې تاسو خوښ یې بار بار انتخابوئ. دوستانو کوم چې ښه اپلای هماغه به تاسو ورته پوره کړئ او ورته کلیک وکړئ. دوستانو دا به تاسو ته نیمایي پورې داسې راوړي. دوستانو دلته به دوستانو نو دوستانو ډېر زیات اپشنونه دي. دوستانو هر یو چې تاسو خوښ بیا به په هماغه ورته کلیک کوئ او بیا به کوئ. دوستانو نو دوستانو کله چې تاسو ایډیټ وکړئ دوستانو بیا به راشئ. دوستانو تر ټولو مهم چې دی دوستانو تاسو به د دغه میوزیک چې دی بندوئ. دوستانو دلته به راشئ. دوستانو په دغه دا به دوستانو بند کړئ. دوستانو تاسو به بیا له یوټیوب نه یو ښه میوزیک وایرل باندې کېږئ. دوستانو دلته به دوستانو تاسو ټیکسټ راسئ او د خپل چینل نوم به هم دوستانو دلته به په سټایل ورته کلیک کړئ. هر کوم سټایل چې تاسو خوښ وي. دوستانو کله مو چې دا ورته کړئ بیا به دوستانو دا لږ غټ کړئ. دوستانو دلته به د خپل ویډیو سره کېږدئ. دوستانو نو تاسو کتلی شئ دوستانو دغه ما سره برابر راغلی. دوستانو نو بیا به دوستانو کله چې دغه کوئ دوستانو دا به داسې د ویډیو تر پایه پورې دوستانو تاسو ورولئ. د ویډیو تر پایه پورې دوستانو بوځئ او دغه بیا دوستانو دا به ورته ډیلیټ کړئ. دوستانو نو کله مو چې ویډیو سمه منظمه شوه دوستانو بیا به دوستانو دلته په پاس په ایکسپورټ باندې دوستانو ورته کلیک کړئ. نو تاسو ویډیو چې دی هغه به سیو شي. دوستانو نو کله چې سیو شو دوستانو بیا لاړ شئ یوټیوب ته اپلوډ کړئ او تاسو وګورئ چې ویوز لري نه لري. دوستانو تاسو که ویوز درلوده نو حتما کمنټ وکړئ. دوستانو چې زه تاسو ته بله نوې ویډیو پر جوړ کړم. دوستانو تر دې نه هم بله نوې ویډیو. دوستانو نو دوستانو زموږ همدلته پاتې رسېږي. که خوښ شوي وي لایک ورکړئ. دا الله په امان.